د څو مهمو خبرونو سرټکی بدخشان کې درمنځ شوې ننګونې حل لپاره د یو پلاوی ټاکل کېدل. زبی الله مجاهد وایي چې بدخشان ولایت کې تیر ورځې رامنځته شوې ننګونې څېړلو لپاره یو پلاوی ټاکل شوی. بسم الله الرحمن الرحیم. هیئت به منظور بررسی روان د از بین بردن کوکنار او همچنان مشکلات به وجود آمده ناشی از آن در ولایت بدخشان توضیف کردید. د اسلامي همکارۍ سازمان د مشرانو په 15 مناسبت کې د سرپرست حکومت ګډون. بهرنیو چارو وزارت وایي چې د اسلامي امارت یو پلاوی د اسلامي همکارۍ سازمان په ناسک کې د ګډون لپاره د ګامبیا پلازمینې ته تللی. بنان تا زمانی که استخبارات های بزرگ در افغانستان اهداف خاص ندارند و برنامه‌شان تطبیق نشه، فکر نمی کنم این دیدارها و تلاش های کنفرانس اسلامی هم بدل بخور مردم افغانستان باشه. هیواد که کارگرو حقونو پر د اسلامی امارت جمنه. د کار ټولیز چارو وزارت وایي چې اسلامی امارت د کارگرو حقونو ته جمن ده. اسلامی امارت کارگرو حقوقو ته جمن ده او د دوی د حقوقو د ساتنې لپاره قوي اراده لري. او قاهره کې د اوربند مذاکرات څخه وړاندې د اسرائیلي وګړو لارینونه. لسګونو زرو اسرائیلي وګړو د یو لارین په اطراس کې د خپلو بندیانو خلاصېدو غوښتنه وکړه. دا به خونکو مهربانه سختن زواک په نامه سلام، وخت مو بخیر. نن یک شنبه د غوی یا سور شپاره سمه ده چې د میل 15 منټه سره سمون لري. زه محمد فرید ستانک زایم. د اسلامي امارت وایي زبی الله مجاهد د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې بدخشان کې د کوکنارو د لمنځه وړلو د بهیر په وړاندې د پیښو ستونزو د څېړلو لپاره د ریاست الوزرا محترم مقام له لورې د ملي دفاع وزارت د لوی درستیز قاري فسیحالدین فطرت په مشرۍ یو پلاوی ټاکل شوی. د ښاغلي مجاهد په وینا د اسلامي امارت د مشر د فرمان له مخې په ټول هیواد کې د کوکنارو د کښت مخنیوي روان ده او هیڅ سیمه کې سیمه له دې حکم څخه مستثنا نه ده. د کوکنار کښت سره پر مبارزې د اسلامي امارت ټینګار. د اسلامي امارت ویاند زبی الله مجاهد په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې په بدخشان کې د کوکنارو د کروندو د ورکېدو او په پایله کې د رامنځته شویو ننګونو د څېړلو لپاره یو پلاوی ټاکل شوی. ښاغلي مجاهد زیاتوي چې د اسلامي امارت د مشرتابه هبت الله اخوندزاده د فرمان له مخې په ټول هیواد کې د نشه یي توکو د کښت او قاچاق د منځه وړلو او د کوکنار د کښت د مخنیوي په هدف صادر شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. هیئت به منظور بررسی روان ده از بین بردن کوکنار او همچنان مشکلات به وجود آمده ناشی از آن در ولایت بدخشان توضیف کردید. به اساس فرمان علی قدر امیرالمومنین حفظه الله تعالی که به خاطر از بین بردن کشت و قاچاق کوکنار صادر شده بود، جلوگیری از کشت کوکنار در تمام کشور جریان دارد. امارت اسلامی افغانستان در راستای مبارزه با مواد مخدر چنانی که در جنون هستین مبارزه جدی را روی کار گرفته، چنانی که فرمان امیرالمومنین در مورد ممنوعیت کشت کوکنار واضح و روشن است و نیروهای پلیس مکلف است آن را تطبیق نماید. در ولایت بدخشان حادثه‌ای که پیرامون محو کشت کوکنار رخ داده است، ما در رابطه با این موضوع با مسئولین محلی ولایت بدخشان در تماس هستیم و وزارت امور داخله تلاش میکند که موضوع پیش آمده را با همکاری مردم محل و مسئولین حل و فصل نماید. د یادولو وړ ده چې د خلکو اعتراضونه هغه مهال پیل شول چې د دغه ولایت د درام ولسوالۍ د قرلق کلي کې خلکو له اسلامي امارت سره نښته وکړه چې په پایله کې د نظام الدین په نوم یو تن ووژل شو او ګڼ نور پکې ټپیان شول. بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د دغه وزارت د نړیوالو سازمانونو مشر او ویاند عبدالقهار بلخی د اسلامي همکارۍ سازمان په رسمي بلنه د دغه سازمان په 15 سرمشریزه کې ګډون کړی دی. د یادو وزارت په وینا د اسلامي امارت پلاوی به په دغه سرمشریزه کې د ګډون تر څنګ د اسلامي همکارۍ سازمان له لوړ پوړو چارواکو او غړو هیوادونو له استازو سره هم په یو شمېر موضوعاتو خبرې وکړي. یاده سرمشریزه تېره ورځ د ګامبیا په پلازمینه کې پیل شوې او ټاکل شوې نن هم دوام وکړي.
سازمان کنفرانس اسلامی هم متاثر از برنامه استخباراتی قدرت های بزرگ است که نمیتونن به خاطر افغانستان و بیرون رفت از مشکلات کنونی افغانستان اینا کار مستقلانه را انجام بتن. بنابراین تا زمانی که استخبارات های بزرگ در افغانستان اهداف خاص ندارن و برنامهشان تطبیق نشه، فکر نمیکنم این دیدارها و تلاش های کنفرانس اسلامی هم بدد بخوره مردم افغانستان. به کار و طول نیدو چار وزارت موین محمد زاهد جاناغا ویلی چی اسلامی امارت ده کارکونکو حقونو تجمنده او هم دارنگا تینگاره کرده چی افغانان لبیلا بیرو ننگونو سر لاس او گریواندی. به همدی حال که ده افغانستان لپاره ده کار نریوال سازمان همغی کون که رامین بهزاد وی چی نری که ده کال پس زرگون تنخ پل جون لاس او ورکوی او لامل هم نامناسب کار او کاری خوندی تو بلل کیگی. د کار او ټولنیز چارو وزارت ځان مکلف ګڼي ترڅو خوندي هوسا کاري چاپیریال غوره او د معیاري کار زمینه برابره کړي. ډیرو معززو اسلامي امارات کارګر او حقوق تجمن دی او د دوی د حقوقو د ساتنې لپاره قوي اراده لري او د کارګر او حقوقو ساتنې لپاره هر نظام مکلف دی چې خپل نظارت ولري. دا منم چې د کارګر او د حقوقو ساتنې لپاره د کار قانون درلودل او د هغه تطبیقول په ټولنه کې اړین دي. د ترکمنستان د سوداګرو او صنعتکارانو ټولنې د رئیس په مشرۍ د یاد هیواد یو لوړ پوړی سوداګریز پلاوی هرات ته راورسېده. د هرات د صنعت او سوداګریز رئیس مولوی بشیر محمد سیرت وایي چې دغه پلاوی د سیخ ګول تړون د لاسلیک کولو د دواړو هیوادونو د سوداګریزو اړیکو د ودې د خصوصي سکتور د مسؤلانو سره د کتنې او د هیواد د سوداګریزو او صنعتي ځایونو څخه د لیدنې په موخه افغانستان ته سفر کړی ده. د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پراختیا د ترکمنستان د صنعت او سوداګرۍ خونی مشر د ولول پوړي سوداګریز او اقتصادي پلاوی په مشرۍ هرات ته ولاړ. د هرات د صنعت او سوداګرۍ خونی رئیس په خپل خبر پاڼه کې لیکلي چې په دې کتنه کې دوی د هر اړخیز سوداګریزو او اقتصادي همکاریو د ساختماني موادو په ځانګړي ډول د مرمر او سیخي ګول د ارزې په اړه د افغانستان د وړاندیز د بیا کتنې د سوداګرۍ او ترانزیت د ودې په اړه خبرې کړي. افغانستان ته د ترکمنستان د لوړ پوړي پلاوی د دغه سفر موخه دواړه هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ توازن رامنځته کول دي. د هر اړخیزو سوداګریزو او اقتصادي همکاریو پراختیا د دواړه هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت وده خصوصي سکتور له چارواکو فعالانو سره لیدنې دي. د افغانستان سکتور په ځانګړي توګه په هرات ولایت کې د دواړه هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پراخول دي. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایع وزارت د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو په پراخېدو خبرې کوي. چشمیر خلک په دې باور دي چې دغه اړیکې او ناستې د هیواد د اقتصادي ودې لامل کیږي. بهر اندازه که روابط تجارتي و همکاري اقتصادي میان افغانستان و کشورهای همسایه بیشتر شوه، به مو اندازه روی ایجاد سهولت های تجارتی و افزایش حجم تجارت افغانستان میتونه تاثیر مثبت داشته باشه و زمینه یک سلسله
تعاملات کلان اقتصادی میان افغانستان و کشورهای همسایه به ویژه ترکمنستان فراهم بکنه. انتظار میره که طرف افغانستان از فرصت‌های موجود و از روابط موجود با کشورهای همسایه استفاده اکثر بکنه و در قسمت استفاده از منابع اقتصادی کشورهای همسایه یک چارچوب مشخصی را درست طراحی بکنند و فرصت‌های اقتصادی که در حال حاضر در منطقه وجود داره برای افغانستان قابل استفاده شود. د یادونې وړ ده چې په دې غونډه کې له افغانستان څخه د ساختماني توکو په ځانګړي ډول د مرمر او سیخي ګول د واردولو خبره شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي قندهار ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د میوجاتو لیو لابراتوار څخه لیدنه وکړه. دغه وزارت ویلي دي چې ګوندا د میوجاتو شرکت د 15 میلیون ډالرو په پانګونې سره جوړ شوی ده. دا شرکت وچه او تازه میوه په معیاري توګه بسته بندي کوي او نورو هیوادونو ته صادروي. د ویلو وړ ده چې د یاد شرکت په لابراتوار کې د میوجاتو سبو د رنګونو تشخیصول، په تازه او وچو میوو کې د اوبو مقدار او همدارنګه په میوجاتو کې د ناروغیو تشخیصول ازمایښتونه ترسره کوي. هند کې د افغانستان سفارت د زکه وردګ لخوا د 25 کیلو ګرامه طلا قاچاق تایید کړی دی. دغه سفارت د اعلامیې پر بنسټ آغلی وردګ د افغانستان له پخواني حکومت سره اړیکه نه درلوده او د اسلامي امارت تر کنترول لاندې فعالیت کوو. دا په داسې حال کې ده چې هندي رسنیو راپور ورکړی دی چې آغلی وردګ غوښتل ترڅو دغه کچه طلا له دوبۍ څخه هند ته ولیږدوي، خو اسلامي امارت بیا په دې تړاو کوم غبرګون نه ده ښودلی. اشتباه دولت ها بوده که اکثر دیپلومات های ترانزیت بنا به سلیقه و وسیله و واسطه و بچه خانده و فلانی خانده در وزارت خارجه آوردن که اصول دیپلماتیک نمی فهمن و رعایت نمی کنن و می غیر چور چپاول دوزی و قاچاق دمی عادت کرده بودن. متاسفانه که ابروی افغانستان می بره، در صورتی که اگر این اتهام ثابت شد و دقیق باشه نه اینکه کدام دیسه سازی بوده باشه. ولایت کې د یو ملي سوداګر لخوا د وړو د تولید لومړنۍ فابریکه پرانیستل شوه. دغه فابریکې مسؤلین وایي چې دا فابریکه د ځان بسیاینې او همدارنګه د هیوادوالو اړتیاو پوره کولو په موخه جوړه شوې ده. بلخوا یو شمېر کارکوونکي چې په دې فابریکه کې کار کوي وایي له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د هیوادوالو لپاره شته فرصتونه رامنځته کړي. او موږ خپل غنم جوړو او بیا وړه د بل ځای څخه رانیسو. د دې احساس لپاره چې موږ په وطن کې دغه شی موټ سي روسي چې خلک د فابریکې جوړې کې چې خپل وطن مو پر پښو ودرېږي، کوم شی چې خپل تولیدو خپل وطن کې مصرف کو. برای که موږ تقریبا د 25 دیش پورې نورې فابریکې لرو چې هغې کې روزمره کار شروع دی او تقریبا په هرې کارخانې کې د 10 تر 15 او د 20 تر دیشو کارګر پشې اخته دی او مصروف دی کار کوي.
ډیر خوشاله الحمدلله موږ ډیر خوشاله موږ وسایه د کارخانه کې مشته وزر افغانی تنخاره کې زموږ گزاره پکې په بهرنی خبرونه دا چې زرګونه اسرائیلی مظاهره چانو د اسرائیل د صدر اعظم بنیامین نتنیاهو له حکومت څخه وغوښتل چې په غزه کې له حماس سره اوربند ومني. بل لاسه د ملګرو ملتونو شورا په عمومي اسمبلۍ کې د پاکستان دایمي استازي له نړۍ څخه وغوښتي چې د یاد هیواد په سرحد کې د هند د بریدونو له نوې ستراتیژۍ څخه مخنیوی وکړي. او وروستی دا چې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زینسکي ویلي چې ځواکونه یې په دونیسک سیمه کې د روسیې بم اچوونکې الوتکه نسکوره کړې ده. نور حال پای چمتو شوی راپور کې لسګونه زره اسرائیلی اتباع په قاهره کې د اوربند خبرو له پیلېدو مخکې په یوه مظاهره کې چې د شنبې د شپې تر ناوخته دوام درلود د خپل هیواد له حکومت څخه د ارغمل شویو کورونو د بیرته ستنېدو د موافقې غوښتنه وکړه. په تل ابیب کې لاریون کوونکو شعارونه ورکول چې جګړه سپېڅلې نه ده، ژوند سپېڅلی دی. او ځینو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو تورن کړل چې د جګړې د اوږدولو په لټه کې دی. دا په داسې حال کې ده چې د حماس ډلې استازو پرون په مصر کې له منځګړو سره وکتل. مذاکره کوونکو په قاهره کې د مصر او قطر په منځګړیتوب د ارغمل شویو بندیانو د خلاصون په بدل کې پر غزې د اسرائیلو د برید پای ته رسولو په خاطر خبرې پیل کړې دي. د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ او د دغه سازمان په امنیت شورا کې د پاکستان دایمي استازي له نړۍ وغوښتل چې د دغه هیواد پولو ته څیرمه د نوې ستراتیژي او د هند د بریدونو د مخنیوي لپاره د ګامونه پورته شي. د پاکستاني رسنیو د راپور له مخې په ملګرو ملتونو کې د پاکستان سفیر منیر اکرم د عمومي اسمبلۍ په غونډه کې پولو کې مسلمانان، مسیحیان او نور اقلیتونه نخا کوي. هغه وایي چې د هند له پولو بهر دولتي ترهګري یوازې په پاکستان پورې محدوده نه ده او پراخه شوې ده چې په کاناډا، امریکا او شاید نور هیوادونو کې هم سیاسي دښمنان په نخه کړي. د اوکران ولسمشر به د مرزلنسکي ویلي د دې هیواد ځواکونو په دونیسک سیمه کې د روسیې سوخوې 15 ډوله جنګي الوتکه ویشتلې ده. د رویټرز د راپور له مخې زلنسکي په خپله وینا کې وویل دا ورځې ډېرې مهمې دي، موږ باید تمرکز وکړو، موږ باید د اردو 113 میخانیکي لوا جنګیالیو ته ځانګړې پیژندنه ورکړو چې نن د روسیې بله سوخوې 15 جنګي الوتکه ویشتلې ده. په ورته وخت کې ځایي سرچینو د خبري آژانس ته ویلي چې د اوکراین په خارکیف کې د نیپرو او د اوکراین په بندر خان اودیسا کې د روسیې په بریدونو کې دوه ملکی وګړي وژل شوي، د خوراکي توکو یوه فابریکه سوځېدلې او نور زیربناوې، کورونه او سوداګریزې ودانۍ زیانمن شوي دي. او پای کې هم د لوبو له ډګر څخه افغان سوک وهونکی قیس سالیزاده د خپل هندي سیال پر وړاندې له بریا وروسته وکولی شول چې د آسیا اتلولۍ ته لاره پیدا کړي. بل دا چې بارسلونا تیره شپه د څلورو پر دوه ګولونو خوړلو سره ریال مادرید وکولی شول چې د لالیگا اتلولي خپله کړي. نور حال په راپور کې افغان سوک وهونکی قیس علیزاده وتوانید چې د 10 کیلوګرام وزن د 22 کلنو آسیا جام سیالیو پای لوبه کې خپل هندي سیال ته ماته ورکړي. دا لوبه د شنبه په ورځ د قزاقستان په آستانه ښار کې ترسره شوه. علیزاده به د سه شنبه په ورځ د قزاقستان له ورزشکارانو سره په وروستۍ لوبه کې ډګر ته ووځي. دا د افغانستان 42 کلنو کم عمره په آسیایي سیالیو کې ګټلی دی. 9 کاله وړاندې د افغانستان جاوید امان د لویانو په کټګورۍ کې د آسیا سوکوهنې د سپینو زرو مډال وګټه او د 2023 کال په دسمبر میاشت کې امان الله سحاق وتوانید چې د سوکوهنې په نړیوال سیالیو کې د سپینو زرو مډال وګټي. تیره شپه بارسلونا د گیرنا په وړاندې 4-2 ګول وکړ چې رئال مادرید په رسمي توګه د لالیگا اتل شو. نن شپه د بارسلونا او گیرنا ترمنځ لوبه د گیرنا په کور لوبغالي کې ترسره شوه چې بارسلونا په دوم نیمایي کې 1-2 لوبه وګټله او 2-4 یې بایلله. په دې ماتې سره د رئال اتلولي تر څنګ بارسلونا د لالیگا په سیالیو کې د دویمې درجې مقام له لاسه ورکړ چې دا لوبه د لالیگا د 4-3 اونۍ څخه ترسره شوه او بارسلونا د لالیگا په پک دیر شمه اتلولی که لدرنه مات سره پای تا ورسیده.
وروسته له هغې چې ارسنال د بورنموټ په وړاندې 3-0 وګټل، مانچستر ښار هم وکولی شو چې ولور همټون ته 5-0 ماته ورکړي. د ښار په دې بریا سره دغه لوبډلې 2 پوینټونه ترلاسه کړل او له ارسنال څخه یې یو پوینټ لرې کړه، چې دا لوبه د انګلیسي غوره لیګ په 13مه او د هالنډ په ایتا لوبغالي کې ترسره شوه. د ناروې ښار سټرایکر د ګول کولو لپاره 4 ګولونه وکړل. قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو خبري ټولګه پای ته ورسېده. ملتیا او پاملرنې څخه مو منندویم. ښه شپه.